بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو، ساس قربان وید بهزاد یما د خپل خبرونی کلی ولسره ساس خدمت کې حاضر یما. قدرمنو د نن خبرونه چې زمونږه کمدان نو دا مونږه بهر د سروتی یو په کندو کې ناس یو د کلی نه لک شانتي بهر روتی یو. تاسو په دی ویو کې ګوره چې وبو بیږي د ګلیالي کندو دی او ډیر خسته زیره. نو ما وی چې دغه خستا نظارې سره د نننې خبرونه تاسو سره شریکه کما. کتونکو تاسو ما سره ګوره، ما سره په څنګ کې نوموړی شاعر وزیر محمد وزیر صاحب ناست دی. نو دوی سره خبرې اترې به کوو په دې خبرونه کې، او د دې نه به د دې کلامونه هم وورو، د دې د ژوند په اړه به د دې نه پوښتنې کوو. وزیر محمد صاحب خپل پروګرام کې ته هرکلی وایم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوید صاحب ډیره مننه کوم چې دومره تکلیف مو کو او زمانه د انټرویو د پاره خپل هغه کوشش وکړو. تاسو هم ډیره زیاته مننه. وزیر محمد صاحب څنګه محسوسوي دا نننی خبرونه کې چې مونږ داسې کلی نه بهر راوتو یو داسې یو خسته نظاره کې ناس یو؟ ډیر ښکلی نظاره ده جی، د لوکیشن هم ډیر ښکلی انتخاب کړی دی او ډیر ښه محسوسوم. بالکل هغه د شاعرۍ ماحول دی بندوی چې اوس په دې موقع کې په دې باندې سولی کمه. بالکل ډیر ښکلی نظاره ده. بالکل ښه. وزیر محمد صاحب زمونږ کتونکو ته دا لږ شانتي ووایه، هغه کتونکو ته چې کم تاسو په لومړي ځل باندې ویني تاسو نه پیژني، لږ شانتي د خپل ژوند په اړه ووایه چې تاسو څوک یې او د کوم ځای سره تعلق ساتئ، لږ شانتي د خپل ژوند په اړه ووایه. جی ډیر کتونکي چیزې نو هغې ته خو پتم ده، پیژني مې وزیر محمد وزیر مې نامه ده او د باغچي ډیر سره تعلق لرم. او لږ شانتي دام راته ووایه چې شاعرۍ سره سره څه کار کوي، دغه لږ شانتي ووایه بیا به نور مخکې پروګرام بوزو مخکې. چې سرکاري ملازم یم، د اکاونټنټ په حیثیت باندې کار کوم. جی ډیر ښه. دا راته ووایه وزیر محمد صاحب چې د شاعرۍ آغاز مو د کله نه کړی دی، یو که چېرته یاد یې درته خپل لومبنی کلام نو هغه هم راسره شریک کړي. خو اوس دا شاعرۍ د اثر چې دی نو دا د خانداني اثر دی. زما والد صاحب چې و نو هغه هم دا ډېر باقاعده شاعري نه کوله، خو بیا هم د موقع مناسبت سره به کله څه وویل. دغه شان زما مشر ورور چې دی فدا الله فدا صاحب، نو هغه هم شاعري کوله، ان پړ شاعر و او ښه لیکلې کول د عوامو خوښ و. نو دا د پنځم جومات نه زه چې کله ومه نو دغه اثر مې اخیستی و، او بیا باقاعده شاعري چې ما کومه شروع کړه نو د هغې د یو نیم کال تقریبا. شاعرۍ کې مو زیات کم سنت باندې کار کړی یا کم مو ډېر خوښ دی خپله؟ یار جی کار خو غزل مې لیکلی دی، نظم مې لیکلی دی، خو زیات مې نظم خوښ دی، لیکلې مې نظمونه دي. مونږ سره چې لکه کم پروګرامونه شوي دي ستاسو نو هغې کې خو لکه مونږ چې کم اوسه پورې کم دغه کړي دي ریکارډ کړي، نو هغه کې زیات تر شاعری چې نو هغې کې طنز و مزاحي، نو دغه سره سره سنجیده شاعری هم تاسو کوئ که نه؟ سنجیده شاعری هم کوم، او بل څنګه چې د شاعر متعلق ویلی شي چې شاعر د کام سترګې دي، د کام ژبه ده، د کام مټې دي، نو شاعر مشاهده کوي چې څه هم ویني، څه د هغه نظر کې راځي، څه یې په دماغو کې راځي، نو بس هغه خبرې چې عام کسې په نثر انداز کې کوي شاعر هغې له منظوم انداز ورکي. نو چې څه وینو ګورو نو بس هغه راولو د خپل قلم په ژبه باندې پاڼې ته شي او بیا اورېدون. ښه جی، نو نن به خپلو مینوالو سره څه شریکوئ، کم کلام به شریکوئ؟ یو نظم مې لیکلی دی د میله کې چې کوم مداری وي، مداری باندې مې یو نظم لیکلی دی، لږ مزاحیه نظم دی او پکې یو تشبیه ده د خپل سیاسي میدان سره، د وطن د سیاسي میدان سره تشبیه ده. د مداری سره ماته یو خبر را یاده شوله، دغه به کتونکو تاسو سره بیا شریکوم. اول به مونږ د وزیر محمد صاحب نه دغه د مداری په اړه باندې دغه نظم چې کوم دی لیکلی دی نو دا به اول نه ور وایي، نه پس به بیا تاسو سره دغه خبر هم شریکوم. په ډنګ اریان دا خلک نه ټینګیږي نغارې ته، په ډنګ اریان دا خلک نه ټینګیږي نغارې ته، مخلوق و مداری را جمع کړی نندارې ته. کرخه یې کړله جوړه ګیر چاپیره د خپل ځانو، خوږ بیم سره راځي واړه زلمی او بوډاګانو. راغون شول ارګجه خلک میله و ډیره ګرمه، راغون شول ارګجه خلک میله و ډیره ګرمه،
څوک خاندي چا یو بل نه پټولو مخ له شرما او یو دم لکه مجلس له چې څوک جمع شي دیرې ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته پنډوکي نه وار په وار پیټې کړلې برسېره لا پوهه خلک نه دي چې پخېږي څو د سیره جادو ګورې کومه کرتبونه وار په وار د جنگ تماشه وکړې د نولي او د خامارو او بهر نه ګورې پام کوې را نشي دایرې ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته سملو په ډبي کې سجوندي لړمانانو په لاسو یې کړي پورته ورته خلک دي حیرانو خامار و د برما د افریقې د ځنګلونو یو تور یو سورسری د کوه قاف د تورو غرونو او طاقت پکې الله او ډیر ورکړې سمسارې ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته پرته یو یرون کې کپرې و د انسانو څه ګډوډ سندونه راخوارو په میدانو طاقت له چیړو جوله ننکوله د شکالو پشتې وې د زعفرانو سلاجیت و د چترالو او پیسته بادام و خیال میشو کاش کاش و کوپری ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته بسیار اګن بلای ټکولی ولانګرې کې په خپلې رګونه راوتلی و مرې کې او زمونږ په زمانه کې و طاقت د بوډاګانو یو ټوکه یې کوله څه ځوانۍ دي د ځوانانو ټول زیړ دي د چا شان د کتو نشته د سیرې ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته بغیر د مرګ علاج دلته د هرې بیماری و خدای ماهر په خاص توګه د پټې کمزورۍ و په غاښ یې چاله دم واچو چاله تعویزونه قابل و انګریزۍ له مات ګوټ کړل اندامونه چالاکو ډیر هوښیار خلک یې راکاږل تیارې ته مخلوق و مداری را کړې نندارې ته ایسار شو څوک په تمه د انګریزې د تصویرو کوتنې پکې غټ سپین و تړلې په زنځیرو او په دې اواز یې لازړه اورېدو ته خارښتېږي بالغ دې رانږدې شي نابالغ دې رستو کېږي بیان د ګرمو پیو یشیدلې چوارې ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته چل ولو درغلی وه نه جادو و نه منترو د خپو په سر په ناسته شو سحر نه مازیګرو د لاسو صفایي وه ویل هلک بلک ټوخېږي جادو به پرې کوم غټ هګۍ به ترې غورځېږي او ډېر عقل نه خالي ګوته په خوله و دې نخرې ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته نو بیا وروستو وزیره دغه حال مو د وطن د سیاست دی په وبشي که خیر وي باندې هر سړی عادت دی چې وګټي اوټونه د شي دننه په سورنګ 15 کاله کې و نشي د مار او نولي جنګ نو دوکه خرو د دروغو په وادو هرې پیرې ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته په ډنګ اریان دا خلک نه ټینګیږي نغارې ته مخلوق و مداری را جمع کړې نندارې ته ډیر خډیر لا ډیر زبردست و دې سره ماته خبره ما کتون کتوي چې رایه د شورا لتا هغه خبره صدا چې و چې مونږ د میله کې ریکارډینګ کو د خاکي فنی ویډیو دا غینوم د میله ګڼکا په نو پای کې دغه چې کومه د مداری نو د داس یو سین راغی چې لکه مونږ وی چې د یو کس په لکه ولاړیو دغه جمع کیو او دا ګڼکا پر شي د نه بجې بوې د جيب کوترا دا سی اوسین مقامه چې څنګه کیمرا آن کړل او هغه شروع شو د مداری ماته خیال شو د خو داخله کینو د ځان تر غونډ کړی او ټول هغه دلچسپی ځان ته جوړ کړی کنه خو چې څنګه ماته خیال شو نو بس اکدمه ماته دغه شروع کړل خیری او چغه چغاری او دغه شروع کړل چې خو بری غر کیو داسې بشو داسې بشو دا بشو دا کار بکاو دا مکو هغه مکو زکه چې د دې هغه خبره چی نو هغه ایکسپوز نشي په ستریکه باندې هغه پزانو یری د کنه نو دا خلک چې زمونږ دا خصوصا په داسې ویم چې زمونږ چې کم دا مشران دي نن سبا نو هغه کم چې په اسمبلی او په دغه کې ناست دي نو دغه د الیکشن او په دغه ورځو کې خو بس د مداری په شانتي راغون شي او یو نندارې جوړ کړي چې دا بکو دا بکو دا بکو خو بیا وروستو چې کله هغه مقصد ترلاسه کړي نو بیا هیڅ هم نه وي بیا په ګوټ دننه شي په کور دننه شي او بس بیا د نو سره بیا دغه غمی د خپل ووټر غمی او نو سره بیا د معاشري د اصلاح او د فلاح غمی بل کلام به کم خپل مینوالو سره شریکوي که سنجیده کلام نو ډیر بخی یو سنجیده نه زمي لیکل دي او غواړم چې هغه تاسو سره مینوالو سره شریک کړم دغه پساړه باندې دغه بس چې نظم تاسو ووري تاسو ته په خپل اندازه خایز صحیح شو ارشاد ارشاد وایي د ځان د زده سوچ می درنګ سات لډډ وکړه د ځان
د زه د سوچ مې دا ساعت له ډډه وکړه، لږ مې د ځان د اصلیت احساس ته کډه وکړه. چې شوم پیدا غړی د لوی درون خاندانو مزو، خلکو خندل او ما جړل داسې پزانو مزو، مسلمانانو ټول خدا همت یو ځوانو نکړو، سوچ مې چړی او مولا غوږ کې اذانو نکړو. ډېر هم نو یاده په میدان خلکو پیرونه وهل، ډنګ د ډولکي ته وړو نر ښځو لاسونه وهل، بربند سو غړم داسې پروتم نا خبر لزانه، بل ته منکر شي کېدې نشي څوک منکر لزانه، هغه چې چا پورې پچمو زما او تا جوړه کړه، لغړ وجود له مې هغې جوړه هم تا جوړه کړه. خدمت زما د پاره د چا نه کم وکړلو، چې زما د تن د ستر پردې غم وکړلو، چې زما اومه وه نایي مې سرکلې وکړلو، کلم یې سنت کار یې د دین د فیصلې وکړلو، چې سر سنت مې برابر کړي څومره ښکلی ښکارم، ته دا خدمت ونه کړي څومره به ناولې ښکارم. درزي ګنډل کړي د ادریس علیه السلام کسب دی، څوک یې مزدور څوک سوداګر د هر یو قام کسب دی. زما پستې نرمې پاپې به خوږېدې په ځمکه، ازغي شیشې او مرکوندی مې ماتېدې په ځمکه، چمیار په خپل هنر زما خپله پیزار جوړ کړلو، ښه سایداری پرینا او په غټ تار جوړ کړلو، جامو وینځلو رنګ کولو باندې ګرم خو نه دی، دوبی د نورو انسانانو نه څه کم خو نه دی. او چې تر څو خپله ازادي خپل واک اختیار یادوم، توره ډال زغره او نیزه به د لوهار یادوم، تنګ ټونګ ټپه مصره په خپله زه بې شکه کوم، تنګ ټونګ ټپه مصره په خپله زه بې شکه کوم، ډمتوب کومه خو د ډم د سوري کرکه کوم، او پینډه کې یاد چې چرته زوړ کالو خانې تالی شي، ما ته را یاد د کولالانو پخوانې تالی شي. په خپل هنر له ګیلکار پاخه کورونه جوړ کړي، ترکاړ مې کور له پالنګونه او ورونه جوړ کړي، زمبل مالوچ به ډینډتیانو په ډینډت په مینه، شاخیل چج تمبل سازو په خپل محنت په مینه، میاشت کې پیره به زمونږ چمته ټټاري کوله، ما تو پرچونو پیالو سره خواري کوله. مستری خدمت کړي زمونږ ورانی مشینری جوړوي، دیکان زمونږ شاړې ځمکې په خواري جوړوي، پناوې چچ کالی امبار شي د زرګر په هنر، ژوند کې دی واړه رنگینه د کسبګر په هنر. بابو افسر دی که منشي که ټیکهدار یادوم، حلال معاش د پیریګر او دکاندار یادوم، ګډي بیزی سرول کار د قباحت خو نه دی، شپونکې ګډبا غوبا په کسب ملامت خو نه دی، بټیاران خپل مخونه تور کړي په خدمت د کلي، په غم خادی اختر شو قدر هر حالت د کلي، بټیان خان خپل مخونه تور کړي په خدمت د کلي، اختر شو قدر غم خادی په هر حالت د کلي، او کسب نه بیان وکړي کار کې شرم نه دی پکار، سوال کې دی شرم په روزګار کې شرم نه دی پکار. استادان علم خوروي سبق خودنه کوي، د خو ستاینه کړي د بدو مې غندنه کوي، حکیم طبیب ډاکټر مې کړي د مرضونو علاج، وکیل او جج د قانوني واړه رنځونو علاج، اجل ګجر کوچیان په خپل ځای خدمتونه کوي، چوي قصاب خلک د غوښو خوراکونه کوي، زما او د دوی وجود کې فرق یو بسری نشته، کوایم خکر لرم خو سر کې زما خکری نشته، او رښتیا به داسې وي هر څوک زه یې شک ګڼمه، ما به هم سپک ګڼي چې کم یو سړی سپک ګڼمه، چې څه تاوان ترې په مرګ نه په ژوندانه لرمه، ولې په زړه کې د دې خلکو قدر نه لرمه. نو پی جنګلوله دي که ذات که قبیلې لیدلې دي، په هر یو ذات کې بیا د رزق وسیلې بې دي، زه هم ادم بچوړی دوی هم د ادم اولاد دی، اصل عمل دی په پیشو کې منقسم اولاد دی، او د الله دوست ورته ویلي پیغمبر وزیره، د الله دوست ورته ویلي پیغمبر وزیره، چې وی حلال روزګار د کوم یو کسبګر وزیره. ډیر جی ګرانو کتونکو، د وزیر محمد وزیر صاحب دغه خوندور او جور کلام تاسو واورېده، ډیر زیات سبق پکې ستاسو د ټولو مینوالو لپاره. هم دې سره ستاسو قربا نوید بهزاد تاسو نه اجازه غواړم انشاءالله د یوې بلې ښایسته او نوې خپرونې سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. قدرمنو چرته چې مې خاد آباد اوسې، خوشحاله اوسې، د الله په امان.